په تورخم خرګوټي کې د افغان سوداګرو زرګونه تشې لارې او کانتینری پاکستان ته د اوښتو شپې او ورځې شماري او اجازه نه ورکول کېږي چې پاکستان ته دننه شي. د سوداګرو په خبره د ورځې هرې تشې لارې پر سر له 130 تر 320 ډالرو ډیمریج او ډیټنشن لګښت راځي چې دوی له امله زیانمنېږي. د دوی په خبره په ورځنۍ توګه د افغان سوداګرو دیر تشې لارې او د پاکستان نږدې 300 لارې د افغانستان خاورې ته راوړي چې دوی یې تاواني کړي دي. که داسې حالات روان په افغانستان کې نو دا تجاران ورکیږي، په دې ورکیږي چې د دوی سرمایه د مایب نه دي. اوس سی ورځ موږ یو کانټینر باندې یو سل شل یو سل څلوېښت روپۍ توقف ورکوو. دا کمیاشتې دلته تیریږي، دا په زرها په لکه روپو ته رسیږي. محترم د اماراتو نه چې د ورخم دا تشو کانټینرو ډب موږ ته ختم کړي، څو پاکستان ته ګاډي واوړي او زموږ هغه په کراچۍ پورټونو کې هغه همواله افغانستان ته بېرته انتقال کړي. بل لورته په ننګرهار کې د سوداګرۍ خونې مسؤلانو هم د سوداګرو د تشو لاریو ستونزه منی او زیاتوي چې د حل په تړاوي څو ځل له اړوندو ادارو سره ناستې کړي خو پایله یې نه ده ورکړې. دوی وایي په تورخم کې د ولاړو لاریو له درکه خصوصي سکتور ته هره ورځ په منځني ډول 900 ډالر زیان اوړي. موږ همدغه دادخواهي کوو چې د پاکستان طرفه په دا صفري نقطه کې هلته 15 ځایونو کې د هغوی چک کیږي، مثلا منیشا دی، خاصدار دی، کشتم والا دی، افسی والا دی، د هغوی سکینر دی. یو ګاډی زموږ په 10 منټه کې هلته د هغوی چک کیږي. زموږ طرف ته که د ورځې 10,000 ګاډی هم راځي موږ ته هیڅ مشکل نه شي. خو پاکستانیان په دغه عرصه کې موږ سره زیاتی کې زموږ د ورځې 10 ګاډۍ خواته کیوځي. په زرګونو کانټینر زموږ په خوړ کې حصار دی. د ورځ د کم از کم د ورځ زموږ ته 15,000 ډالر خساره واردېږي. بل لورته د ننګرهار ولایتي چارواکي وایي د افغان سوداګرو د ستونزو د حل په تړاوي اړوندو مسؤلانو سره ناستې کړي او په خبره یې تر ډېره ستونزه حل شوې او پاتې هغه به هم ژر حل شي. د ننګرهار والي صاحب همداراز د ترانسپورټ صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلینو د دې ستونزې د حل لپاره څو ځلې تورخم ته تللي، هلته وضعیت له نږدې لیدلی او یو څه ستونزې حل شوې. اوس مهال په 40 ساعتونو کې تر 1500 پورې بارونکي او خالي موټر پاکستان ته ځي، خو ستونزه دا ده چې پاکستاني لوري ډېر موټر نه پرېږدي او د دې ستونزې د حل لپاره خبرې روانې دي. په تورخم کې د تشو لاریو اوښتو په تړاو د سوداګرو اندېښنې داسې مهال دي چې نږدې یوه اونۍ وړاندې پاکستان د افغانستان پر محصولاتو بار زرګونه لارۍ په دې موخه درولې چې 10% مالیه پرې وضع کړي او هم افغان سوداګرو د مال د قیمت په اندازه تضمین ورکړي، چې دغه پریکړه د افغان سوداګرو له توندو غبرګونونو سره مخ شوې. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار.